آخر شهی به یې سره ګلاب د مینې ولي مین کاروان د ملنګانو ډېر ښکلی ډېر ښکلی. اوس به جناب نصرت صاحب یو غزل یا یو هر څه چې وي دا یو وړه شان مشاعره ده. نن دلته زما په کور کې ډګروال صاحب کاموال صاحب ناست دی، نصرت صاحب خو تاسو پېژنئ، ننګ صاحب هم، کاروان صاحب خو ټول افغانستان پېژني، ضرورت نه لري. او ټول الحمدلله مشران دي او شاعران دي ټول. بس یو وړه شانتې مشاعره ده. درانه دغه فیسبوک ملګري به دا وګوري په ژوندۍ بڼه. امید دی چې خوند ترې واخلي. نو زما یو شعر دی، عنوان یې د افغان یم. او په تورو شپو کې لکه لمر وځلېدم، په تورو شپو کې لکه لمر وځلېدم، او د ژوند ورکې یم په خیبر وځلېدم. او په تورو شپو کې لکه لمر وځلېدم، د ژوند ورکې یم په خیبر وځلېدم. روان یم د وړانګو قافلو سره مې یون دی، روان یم د وړانګو قافلو سره مې یون دی، پیزوان غوندې د سرو شونډو په سر وځلېدم. او د ګل په پستو شونډو د وږمو په غېږ کې پروت یم، د ګل پر پستو شونډو د وږمو په غېږ کې پروت یم، شبنم یم لکه ستوری په سحر وځلېدم. دیدن ته مې رادرومي بیا د پیغلو کتارونه، دیدن ته مې رادرومي بیا د پیغلو کتارونه، د وخت شهید منګی یم په ګودر وځلېدم. او غلیم که مې هر څو په سر د غشو باران جوړ کړ، غلیم که مې هر څو په سر د غشو باران جوړ کړ، د لل مې تږی ګل یم پر کمر وځلېدم. او رڼا د ازادۍ به رسوم ښکېل ولسو ته، رڼا د ازادۍ به رسوم ښکېل ولسو ته، زه څرک د سباوون یم په سپین غر وځلېدم. او بیا ناوې د وطن غواړي تندي ته سره خالونه، بیا ناوې د وطن غواړي تندي ته سره خالونه، توده غیرتي وینه په خنجر وځلېدم. او ګټلی په تاریخ کې ما د روس د ماتې ویاړ دی، ګټلی په تاریخ کې ما د روس د ماتې ویاړ دی، نړۍ کې لکه ستوری د ظفر وځلېدم. پرنګ اوس هم بچو ته وایي چوپ شئ افغان راغی، پرنګ اوس هم بچو ته وایي چوپ شئ افغان راغی، تاریخ کې چې د فتحې په دفتر وځلېدم. او د وخت هر یو غاصب ته مې ښودلی د مټ زور دی، د وخت هر یو غاصب ته مې ښودلی د مټ زور دی، د وخت هر یو ګرګین ته په سنګر وځلېدم. او د یار په پاکه مینه که شوه تویه زما وینه، د یار په پاکه مینه که شوه تویه زما وینه، پروا نشته په زړه پر هر وځلېدم. او افغان یم سرلوړي ده له ازل نه خدای راکړې، افغان یم سرلوړي ده له ازل نه خدای راکړې، د حق بیرغ په لاس زخمي ټټر وځلېدم. او ورکړې مې ډالۍ کې د شهیدو وینو سره دي، رښتیني صاحب ورکړې مې ډالۍ کې د شهیدو وینو سره دي، په ښکلو اننګو چې د دلبر وځلېدم. او زخمي احساس هم او سلګۍ غزل، زخمي احساس هم او سلګۍ غزل وم، ستا شعر کې نصرته په هنر وځلېدم. او اوس نوبت رسیږي خپله رښتین صاحب ته چې تاسو ته خپل خوندور کلام واورئ. زه به یو شی ما لیکلی د کتاب کې دی چې هغه د تېرو وختونو یادونه ده. ای تېرو
هیرو یادونو اها ای تیرو یادونو ای هیرو شوی یادونو ما ته مه راځئ زما فکر مه خرابوئ ما ته افسوس مه راولئ ما په قرار پرېږدئ ما په آرام پرېږدئ ما مه په عذابوئ ای تیرو یادونو د هغو وختونو یادونو چې وطن کې آرامي وه سوله وه خوشحالي وه ورورولي وه او دوستي وه مینه وه محبت و ښکلی انسانیت و اخلاق او شرافت و اخلاص او صداقت و ای تیرو یادونو ما ته مه راځئ ټول هغه وختونه ذهن ته مه راولئ د هغو وختونو یادونه مې ژړوي ما خفه کوي اوس خو دغه حال دی سوله نشته امنیت نشته مینه نشته محبت نشته اخلاص نشته صداقت نشته اخلاق او انسانیت نشته ظلم دی زیاتی دی فقر دی او غریبي ده تنګسه ده او مجبوري ده فساد دی او خیانتونه دي شخړې دي او جنګونه دي وژنې دي او مرګونه دي ای تیرو هیرو یادونو ما ته مه راځئ ما ته تکلیف مه راکوئ ما ته مه راځئ ای د تیرو وختونو خیالونو ما ته مه راځئ اعصاب راته مه خرابوئ اوس خو د درد او غم په عالم کې ډوب یم دا حقیقت دی دا حقیقت دی چې هر څه له لاسه تللی دي ژوند ډېر ګران شوی دی ژوند کې ستونزې دي سیاسي ستونزې دي اقتصادي ستونزې دي ټولنیزې ستونزې دي امنیتي ستونزې دي ای تیرو یادونو ای د سولې او استقرار یادونو د مینې او محبت یادونو چې دوستان به وو اشنایان به وو ریدي خان به وو قیوم خان به وو لطیف خان به وو شیرین خان به وو عبدالهادي خان به وو ستار به وو حیات به وو حیدر خان به وو عظیم خان به وو بینا به وو سید خان به وو شیر خان به وو نصرت صاحب به وو ننګ صاحب به وو کاروان صاحب به وو ډګروال صاحب به وو واسع خان به وو تاج به وو وهاب به وو حبیب به وو کرزی به وو عثمان به وو شفیق به وو او په صلح او نور دوستان به وو خوشحالي به وه مستی به وه ژوند به وو ژوند کې خوند به وو ژوند به وو ژوند کې خوشحالي به وه ای تیرو یادونو ما ته مه راځئ زه ناارامه کېږم زه ځورېږم ما ته درد مه راکوئ ما ته غم مه راکوئ د زړه په زخم مالګه مه دوړوئ آرام ته مې پرېږدئ ای تیرو هیرو یادونو له ما نه لاړ شئ او ما ته مه راځئ نور لیونی کېږم نور سر په صحرا کېږم نور مې ګریوان سري کېږي اوښکې مې په ګریوان بهیږي نور طاقت نه لرم نوره حوصله نه لرم ای تیرو هیرو یادونو د خدای لپاره ما ته مه راځئ ما ته مه راځئ ما ته مه راځئ اوس نو ډګروال صاحب نوبت رسېدلی دی کاموال صاحب کاږه واږه بیسودو کې لیکلی بانډه کې دیارلس سوه اتیا کال کې طالبانو وخت نو هغوی وویل چې دا نور به ساقي او دا شیونه به نور نه ویوئ که نه جام او دې نه به تېر شو بس هسې خولې ته راغلل ما بیا ولیکه چې د زما له لاسه جام واخیست چې د زما له لاسه جام واخیست ساقي له ما دې ننګ او نام واخیست او سترګو دې وکړې په ما څنګه کانې سترګو دې وکړې په ما څنګه کانې چې بیا مې ستا په لوري ګام واخیست ژوند مې سودا خوراک مې غم وګڼه ژوند مې سودا خوراک مې غم وګڼه د عشق د کار مې دا الهام واخیست او د وصال ټولې لارې بندې شولې د وصال ټولې لارې بندې شولې دا دې له ما کوم انتقام واخیست او څنګه مسکا د جادوګر اشنا وه
څنګه مسکا د جادوګر اشنا وه چې له ما خوب او ارام واخیست او شیخه خپل کار کوه ما څه کوې ته شیخه خپل کار کوه ما څه کوې ته ما شوقۍ کې یو بد نام واخیست او ریبار ته مخې ته ورپورته شومه ریبار ته مخې ته ورپورته شومه ما ترې د یار خوږ پیغام واخیست او مقطع ده زه ګل عزیز چې اوس غزلې لیکم دا مې د عشق څخه الهام عشق د الهام واخیست او غزلې بیسوس بانډه مونږ د بولا چوک پیدا شو دا خو بیا خلک بیسوسو کې را جوړ کړی د کامې پلان را دی بانډه کې اوس نو د ننګ صاحب نوبت دی نوبت کې خو بیخي نوبت نه وځم وای نه منم چې په پښتو مړ نه یې پښتون ستا پښتو نه منم پښتون ستا پښتو نه منم تش په نامه د تا او د بریتو د ویښتو نوی پښتو نه کړې پښتو نه په پښتو پوهېږي غلام ژوندون دی د ذلت او سوال غوښتو نه منم خپله باتور شه مړنی په تېرو مه نازېږه تورې مخل په مړه خامار د تېر وختو نه منم شه قرباني په یوه ژبه او سوګند پښتونه سپین مخ د وخت سره په تور دا اوښتو نه منم تا نه خو پیغله پښتنه توره په لاسم خره چې مقابل کې ښایست د فرښتو نه منم پاسېږه مات که زنځیرونه د ظالم د جبر پاسېږه مات که زنځیرونه د ظالم د جبر نور ورځې شپې د تشدد او بدبختو نه منم که پښتو درومې ورسره ځم په همغه لوري که پښتو درومې ورسره ځم د همغه لوري لالچ د پیو او د شاتو د لختو نه منم د قام په لار کې چې سر کیږي نو هغه زلمی دی د قام په لار کې چې سر کیږي نو هغه زلمی دی دا په بړستن کې مړه شین خېټې په تختو نه منم او وایي چې زه شوم ننګ په وینو رنګ هله تسل مې وشو چې زه شوم ننګ په وینو رنګ هله تسل مې وشو ځکه زه مرګ د زنکدن د لوی سختو نه منم او رښتین صاحب چې زه ستا د سپینو شان پیالو نه منم دا پکې بیخي سپین ښکاري که نه چای پکې سپین نو کاروان صاحب نوبت دی نه بس نه ده نه دا خو د روانه ده ستاسو اول شعر هم ډېر کم راغی که نه مجازري بیا دغه شي کم راغی د شیرونو سوداګره د شیرونو سوداګر ګلابي غزل په سور دا داسې نعتیه غوندې رنګ هم پکې دی او داسې وایي چا وی چې ښکلا څه ده چا وی دا سوال ینحل دی په خوند کې منتشر لکه د مالګې غوندې حل دی ښکلا د محمد د زلفو ول دی کاروان تر پنځولی د اوږدو مصرو غزل دی جنت څه دی یو خوند دی نوی یو کیف نه تمامیږي مسلسل دی یو چارانه جمال پختلی چارانه جلال دی چارانه جلال دی یو منډه د غزال ده او دا بل د پړانګ یرغل دی غلط شومه جلال و جمال دواړه دوه ملګري تکمیل کوي د یو بل او د یو بل سره مل دی آواز یې جار پر تږو زړونو سپینه واوره کیږدي آواز یې جار پر تږو زړونو سپینه واوره کیږدي دا نل نه دی دا نل د شپېلۍ نل دی آواز یې جار پر تږو زړونو سپینه واوره کیږدي دا نل د اوبو نل نه دی دا نل د شپېلۍ نل دی
سهار سهار معشوق به درنه سپینه غیږه تاو کړي سهار سهار معشوق به درنه سپینه درنه غیږه سپینه تاو غیږه کړي. تاو کړي کاروانه بختوره د سپوږمۍ په شپه مزل ډېر ښه. ډېر په زړه پورې. که د دې عکسونه هم بیا موږ د نصرت صاحب د خپل بل خوندور خپل زاړه کاغذونه راوباسي. او غزل به تاسو ته ووایي. لوګون شروع شوه زما د شعر عنوان دی زخمي زخمي وطن. تیارو زمونږ د چم سپینه سپوږمۍ درانه وړي. تیارو زمونږ د چم سپینه سپوږمۍ درانه وړي. بې رحمه خزانونو ګلغوټۍ درانه وړي. او غلیم راته د ژوند ټولې اسرې تالا والا کړې. غلیم راته د ژوند ټولې اسرې تالا والا کړې. د غم تورو لښکرو مې کېږدۍ درانه وړي. او رقیب راته په تورو غوسوي د زړونو مراندې. رقیب راته په تورو غوسوي د زړونو مراندې. د جنګ خونې دیوانو خاپیرۍ درانه وړي. او د زړه کشمیر مې بیا د غم هندوانو تسخیر کړی. د زړه کشمیر مې بیا د غم هندوانو تسخیر کړی. د اوښکو سمندر د ژوند بیړۍ درانه وړي. دا څوک مې ورانوي د ځوانو هیلو منارونه. دا څوک مې ورانوي د ځوانو هیلو منارونه. دا چا مې د خیالونو شهزادګۍ درانه وړي. او د پیغلو د بنګړو شرنګار چې نه راځي ګودر نه. د پیغلو د بنګړو شرنګار چې نه راځي ګودر نه. اغیارو مې د مینې لیونۍ درانه وړي. او له وینو وینو سترګو جنازې درومي د اوښکو. له وینو وینو سترګو جنازې درومي د اوښکو. دا چا د زړه درزا هره سلګۍ درانه وړي. او ما پرېږدئ چې زړېږم او د غم ترانې وایم. ما پرېږدئ چې زړېږم چې زړېږم او د غم ترانې وایم. د بر کلي دښمنو درخانۍ درانه وړي. هر څه یې رانه یوړل که یاقوتو کلالونه. هر څه یې رانه یوړل که یاقوتو کلالونه. دا چا زما د غرو مسته هوسۍ درانه وړي. او د غم په تبر مه وهئ زما د خیال نخترې. د غم د په غم تبر په مه تبر مه وهئ وهئ زما د خیال نخترې. دا تاسو خو مماڼې او سیړۍ درانه وړي. او دا چا مې د صابر ملنګ غنم په اور سیزلي. دا چا مې د صابر ملنګ غنم په اور سیزلي. دا چا د احمد خان د ننګ پګړۍ درانه وړي. او دا چا مې د جهاد تاندې عصري په سین لاهو کړي. دا چا مې د جهاد تاندې عصري په سین لاهو کړي. دا چا زما ګټلې قربانۍ درانه وړي. او میوند د چا سرتوري کړي نن بیا د وطن پیغلي. میوند د چا سرتوري کړي نن بیا د وطن پیغلي. دا چا مې لوپټه د ملالۍ درانه وړي. او کله چا د وطن ناوي د واده په شپه کې کونډه. کله چا د وطن ناوي د واده په شپه کې کونډه. دا چا مې جنازه د آزادۍ درانه وړي. او هر چا شهید شهید کړ دا زخمي زخمي وطن مې. هر چا شهید شهید کړ دا زخمي زخمي وطن مې. او هر چا د ارمانونو ناوکۍ درانه وړي. او مقطع ده چې نصرته ستمګرو راته هیلې کړلې خاورې. نصرته ستمګرو راته هیلې کړلې خاورې. حالاتو د خپلواک احساس نړۍ درانه وړي. اوس بیا نوبت رسېږي زمونږ د نننۍ غونډې کوربه چې موږ نن ډېر ونازولو. ډېره خوندوره مېلمستیا چې د مینه پکې ورګډه وه. هیله ده چې د مینې د دردونو د کتاب نه موږ ته یو دردمند شعر واورئ. ښاغلی رښتین صاحب اخلاصمند با خلوصه د خلوص نه ډک دوستان یاران چې نو هر څه بیا په هر څه کې اخلاص پیدا کېږي. انشاءالله هر وخت به راځو چې ستاسو هر کله راشئ.
طبعا دا یو آزاد شعرونه دي ارشاد د مینې وروستۍ نغمه د مینې خبره ده که نه هغې او دا هم تاسو ته دونه وایم چې دا یعنې رښتینې یعنې دغه ده څه ورته وایي منظور دی انځور دی هغې د مینې وروستۍ نغمه وغږوله زه ترېنه لاړم او هغه پاتې شو ما ورپسې اوښکې وبهولې زه ترېنه لاړم هغه ورځ مې اوس هم یادېږي چې هغې ما ته کتل او ما هغې ته کتل ما یوه ډېره ژوره ساه واخیستله په شونډو مې مسکا خپره شوه او داسې مې وویل یا الله دا څه وشول دا څه وشول هغې راته په سترګو کې اشارې وکړې او په یو خاص انداز یې وویل هی هی ته زما وې خو د بل چا شوې ته زما اشنا وې او نااشنا شوې ته رانه ځې او ما پرېږدې ای ظالمه دا ولې داسې کیدای شي آیا دا انصاف دی آیا دا ظلم نه دی زه به څه کوم زه به چېرته ځم زما ژوند به څنګه شي آیا له تا سره زما خیال نشته هغې داسې نور ډېر سوالونه وکړل زړه مې په درزا شو ټول وجود مې د ویرې له لاسه په لړزه شو خولې نه مې یو آه ووتلو ما وویل دا څه وشو دا خو ډېر ظلم وشو دا خو ډېر زیاتی وشو دا خو ناانصافي وشوه دا خو جفا وشوه دا خو بې وفایي وشوه ما نورې اوښکې تویې کړې د حسرت اوښکې زه د هغې د مینې له دنیا ډېر لرې لاړم ډېر لرې سترګې له اوښکو ډکې وې او دا سترګې لا تر اوسه له اوښکو ډکې دي هغه زما مینه وه هغه زما محبت و هغه زما ژوند و ډېره موده یې له حال نه خبر نه وم چې چېرته به وي څنګه به وي خو هغه پیدا شوه او خوشحاله یم چې هغه پیدا شوه ښه شوه چې پیدا شوه تاسو تر کویټه پورې لاړې خو بېرته که درته د حقیقت ووایم څلوېښت کاله پس سره پیدا شوه فکر وکړئ بس دا خو وایي چې پیرانې زورورې مو لیدل چې غواړې په واورې چې غواړې پرې واورئ.